بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا خبر نيوز تي او زيم افضل شاه يوسف زي يو نظر بسر خبرونو. شنگائی تاون تنظیم سربراہان اجلاس پسطا حکومت پسطا دا دریوشتم سمیٹ اسلام آباد کی گی اجلاس کی دا چین او دا روس نے علاوہ دا تنظیم لس مستقل ممبران باہم شرکت کوی منگولیا بطور ابزرور دا رکن با شرکت کوی ترکیہ سعودی عرب او یوی بشمول تنظیم سوال لس ڈائلاغ پارٹنرز باہم پا اجلاس کی شرکت کوی اجلاس کی دا مختلف و نور و قومونو او تنظیمونو دو سوا پوری وفدون ہم برخاخ لی. اسلام‌آباد کے دا ایس سی او سالانہ اجلاس کے دا غڑو حوادون و ترمینزا اقتصاد و دا سیکیورٹیز و سیاسی چارو بشمول پا مختلف شعبو کی دا تاؤن پا امور با بحث کولشی ذرائع وائی چپ اجلاس کے با دا ترہ گئی دا مخنیوی میکنیزم علاقہ سلامتیا تجارت او دا نشئیز مواد دا سمگلنگ مخنیوی او دا موسمیاتی با دن دا پارا با نور ہم موسر لاحی عمل خپلولشی ایران، روس، چین او بیلاروس موجود اگیل وجی امکان دے چی دا اسرائیل غزہ جنگ لبنان و یوکرین جگڑ مطالعہ ہم سا پالیسی وضع کرشی. شنگائی تاؤن تنظیم کی دا گردون لپارا دا چین وزیراعظم اسلام‌آباد تر رسید رده وزیراعظم شہباز شریف دا خپل چینی ہم منصب تو دھر کلے کرده چینی وزیراعظم تا دا یویش توپو سلامی او گارڈ اپ علم راندی کرشه بے اسیو اجلاس کی دا گردون علاوہ دا چین وزیراعظم بعد دا صدر مملکت آصف علی زرداری سرا ملاقات کری آغا دا گوادر انٹرنیشنل ائرپورٹ ورچول افتتاح مکر. پاکستان اور چین ترمینزا مختلف و معاہدوں باندے لاسلک کو تقریب شوئے دوار ملکور مشران دا سمارٹ کلاس روم، سی پیک ورکنگ گروپ، انسانی وسائل ترقی، اعزاز تحفظ او دا مشترکہ دیوارٹرانو قیام لپارا پا ایمونوز باندے لاسلک کردے دے. دا پاک چین وزرائعظم دا نیو گوادر انٹرنیشنل ائرپورٹ ورچول افتتاح ہم کردے دا. چین وزیراعظم ویلی چی دا پاکستان پا ترقی کے باق پل کردار جاری ساتو گوادر ہوائی ڈگر دا دوار ملکرو دوستے آکا سیدا. وزیراعظم شہباز شریف پولی دی چی دا معاشی ترقی ایجنڈا مخ کی بوتلو کے چین تل دا پاکستان خدمت کردے او داگی کردار واضح دی. آئینی ترمیم لپارا قائم خصوصی کمیٹے اجلاس دا گرنڈ مشری خورشید چاک کردی دا پا اجلاس کی دا آئینی ترمیم پا معاملہ غور شوے دے او اتفاقی رائے پیدا کول کوشش شوے. اجلاس کی چیئرمن پی ٹی آئی بریسٹر گوہر عمر ایوب عرفان صدی کی شریک شوی دی دیر علاوہ دا قانون وزیر اعظم نظیر زارن دا ایم پی ایم فاروق ستار شیر رحمان خالد مکسی او زیر نور سیاسی مشرانو شرکت کردے. خیبر پختونخوا دا اسمبلی اجلاس وزیراعلی علی من گنڈاپور دا پختون قومی جرگی حوالے سرا اظہار خیال کردے ولیدی چی دا قبائلی زلو خلق دا ترہگرینا دیر متاثر شوی دی دا حقی کورنی او کاروبارونا ہم تبا شوی دی چی دا کم تجاویز جرگی اولاندے کردے دی پاغیبا وفاقی حکومت لا عمل درامت کول پکاروی. وزیراعلی مطابق دا امن پاڑا طولی تجربی ناکام شوی دی دا حالات خرابولو اجازت پا چارتا ہم ورنکڑ شی دا صبح پا یوزے کی ہم بغیر دا اجازت نا آپریشن نشی کی رہے. بلٹن تا ہر کلے شاملو با اہم خبر در شنگائی تاؤن تنظیم دریوشتما سرمشریز غنڈ آباد نن اسلام آباد کی گئی سرخار اسلام آباد کے ٹول تیاریانے مکمل ایسیو سمیٹ کے دا گڑون لپارا دا باہر ملکون و مشران را رسیتری دی. ایسیو اجلاس کے دا میزبان پاکستان بشمول دا اتا ملکون و وزر اعظم باش شرکت کوی. شنگائی تاؤن تنظیم اجلاس پا مقا دا چین وزیر اعظم دا بھارت خارجہ وزیر دا ایران اول نائب صدر قازقستان تاجکستان ازبکستان وزر اعظم دا پاکستان ملمان دی کرغزستان ترکمانستان وفودو دا شنگائی تاؤن تنظیم سیکیٹری جنرل دا بزنس کونسل چیئرمن بورڈ ہم پا اجلاس کے با شرکت کبھی. ایس سی او اجلاس کے با معیشہ تجارت ماحولیات او سماجی و ثقافتی مرستو زیادہ طول باندی بخبری کی گئی تنظیم کار کر دا گئی جاج با ہم اگستے لگی گی ایس سی او سے میٹ کے دا تنظیم پا بجٹ منظوری لپارا با ہم مہم فیصل و امکان دے. خارجہ دفتر وائی چی پا اجلاس کے بعد دا معاشی چار و تجارت او دا رابطو زیادہ اور پارا با خبری کبولے شی پا اجلاس کے بعد دا غڑو ملکون و مشران و پاکستان تا درا تک دا پاکستان لخواہ اچھت کرشیوی گامون و اعتماد سرگندہ منہ کریں.
ترجمان دفتر خارجہ ام ممتاز زہرہ بلوچ ولیج شنگائی تاؤن تنظیم اجلاس کے بعد دماشی امور تجارت او د کنیکٹیویٹی باندې ما توجہ ورکول شي. دا ایونٹ د پاکستان سفارتکاری پر تناظر کې ډیر مهم دی. د رکن ملکونو سربراہانو راتګ پاکستان باندې د اعتماد واضح ثبوت دی. ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرہ بلوچ وینا دا چې کانفرنس کې د ایس سی او د سټرکچر د بجټ باندې با هم بحث کیږي. ولیج زیاتره توجہ بعد دماشی امور تجارتی او د کنیکٹیویٹی باندی بوی. ترجمان دفتر خارجہ ویلی چی دا ایونٹ دا پاکستان دا سفارتکاری پر تناظر کی ډیر مهم ګڼل کیږي. د رکن ملکونو سربراہانو راتګ پاکستان باندې د اعتماد ثبوت دی. د یو سوال په جواب کې هغې زیاته کړه چې دا وخت بھارت او پاکستان ترمنځ د میټنګ هیڅ قسمه پلان نشته. اسلام آباد کې د شنگائی تاؤن کانفرنس چې دی هغه ډیر زیات اهم دی او دا د خطې یعنی د ټولو خطې لپاره یو ډیر زیات مهم ګڼل کیږي. په دې کې 40% آبادی چې د هغه د دې ملکونو شامل ده. د شنگائی تاؤن تنظیم سربراهي اجلاس چې دی هغه 23 سمیټ په نن سر خار اسلام آباد کې کیږي. اجلاس کې د چین او د روس نه علاوه د تنظیم لس مستقل ممبرانو به ګډون کوي. منګولیا به په طور ابزرور په دې کې به شرکت کوي. دې حوالې سره دا څومره اهم دی په دې باندې به تجزیې لپاره سره موجود د پېښور یونیورسټي د ایریا سټډي سینټر پروفیسر ډاکټر شبیر احمد موږ جوین کړي یو. ډېره مننه ډاکټر صاحب چې موږ له موخ راکړو. ډاکټر صاحب دې ایس سی او اجلاس ته په کم نظر باندې ګوري او ایس سی او اجلاس ته د پاکستان او بل د خطې حوالې سره د دې څومره اهمیت دی؟ السلام علیکم مہربانی. شنگائی کوپریشن ارگنائزیشن کی دا چیئرمین شپ چی کم کنه دا پر روٹیشن باندی بھی نو چونکہ چیئرمین شپ پاکستان سره دے کال دا پارا لحاظ دے دا ہیڈز آف گورنمنٹس کونسل چی کم دینو اجلاس کی گی خودیر اہم پا دیرے چی را یو علاقائی تنظیم دے دا پاکستان مفادات چی کم دینو اڑن بے پر یہ خطہ کی بھی زیادہ خطے نا پس پا دنیا کی بھی نو کنیکٹیویٹی پکار دا سنٹرل ایشیا سرا او لکا ٹیرریزم چکم دینو دا ہم یو مشترکا دا ایسی او یو کومن مطلب دا دے چی مسئلہ دا ایشو دا نو پدے لحاظ سرا لکا دا پاکستان دا پارا یو خود ڈیولپمنٹ دے چی یرا دا دیشت گردے خلاف دا سرا روسو چینو سنٹرل ایشیان سٹیٹس او ایران پدے خطہ کی ملگری پیدا شی او یو مشترکہ لائے عمل او مشترکہ مفادات دفعہ اختیار کی نو دا شنگائی کوپریشن آرگنائزیشن دا اجلاس چکم دے دا کنیکٹیویٹی دفعہ جرہ سنٹرل ایشیا سرا افغانستان پر تھرو دا کنیکٹیویٹی زیادہ شی پا افغانستان کی امن رہ شی دا ٹیرریزم دا دے خطے نہ لڑ شی دا خطہ علاقہ دا وسائل نہ ڈکا دا مسئلہ صرف دا رہ چی ڈس انٹیگریٹڈ دا روابط نشتا او دا ارگنائزیشن یا بنیادی کردار ادا کولی شي په روابطو کې کنیکټیویټی کې.